مینوالو خپل یو آزاد نظم وړاندې کوم سپرلي ته خطاب. عنوان یې دی سپرلي ته خطاب. سپرلیه مه راځه زمونږ کلي ته، دلته کې هېڅوک ښکلا نه پېژني. دوی آه پر یاد ویر و ژړا خواښه دی، دلته کې هېڅوک خندا نه پېژني. ته په هر کال او په خپل وار راځې، هم په ګلونو هم په خار راځې. ته وچې دښتې غرونه جوړ کې ګلزار، د بلبلانو وي پرې مینې چغار. زخمي زخمي زړونو ته جوړ شي قرار، د ستا په غېږ کې محبت سندرې، خو مونږ اورو د نفرت سندرې. ته خو د امن سوکالۍ زری، لیلا وطن د خوشحالۍ زری. خو مونږ دا وطن په وینو سور کړو، هم یې بارودو په لوګیو تور کړو. خو مونږ دا وطن په وینو سور کړو، هم یې بارودو په لوګیو تور کړو. نن دا ویجاړ کورونه غرو سرونه، مونږ نه ښایست غواړي ښکلا غواړي. اوس بلبلان نشته ښایست نشته دی، وایي به څوک اوس ترانې د مینې. د اورېدو پره غوږونه نشته، د سکي لاس کې ډک جمونه نشته. هغه د مینې سمندر وچ شولو، پکې چپې نشته موجونه نشته. دلته لمده مځکه چې وکني څوک، مونږ هغه ته د فرهاد نه وایو. که بیا راځې نو زمونږ کور ته راشه، خو پام که لار دنه خطا چې نشي. مونږ خود غرض یو هر څه ځان له غواړو، که بل د لوږې تندې مري مونږ په څه. مونږ د جونګړې نه محل جوړو، بل ته که نه رسي کفن مونږ په څه. مونږ د غل ساتلی کور چوکیدار، اخه پکېږي په راتلو د بهار. ستا د راتلو دلته څه قدر نشته، هېڅوک هم دلته خیرخوا نه پېژني. سپرلیه مه راځه زمونږ کلي ته، دلته کې هېڅوک ښکلا نه پېژني. سپرلیه پام کوه خفا چې نشي، راشه خو ځان سره شعور راوړه. ګوره چې عقل هوش ضرور راوړه، د قوم ځوانانو له سرور راوړه. پاڅوه دوی د له غفلت خوبونو، تباه برباد بشي راتلونکی نسل. تر څو به مو دا رهبران غولوي، انسان خو پرېږده دوی شیطان غولوي. ظاهر خبرې نصیحت نه ډکې، باطن یې ګوره وي نفرت نه ډکې. د داسې خلکو مخنیوی پکار دی، پام د وطن د ترقۍ پکار دی. هله به پوه شو چې وخت تېر شوی وي، بیا به په لاس مونږ ته هېڅ را نشي. سپرلیه دلته شرپسندو راج دی، سپرلیه دلته شرپسندو راج دی. ستا د راتللو ورته څه احتیاج دی؟ دا د جنت په شانې ښکلی وطن، ښایست نه یې شرم کا فهرست و لندن. نن ترېنه امن کاډه بار کړي دی، افسوس چې حسن یې تار تار شوی دی. د چا د بدو سترګو ښکار شوی دی، چې بربدۍ غاړې هار شوی دی. دې بې شعوره او کمزرپو خلکو تیارې خوښې رڼا نه پېژني. سپرلیه مه راځه زمونږ کلي ته، دلته کې هېڅوک ښکلا نه پېژني. والسلام.